د کندهار په میوندلو سوال کې د دوا شر 15 کیلومتر په وجدوالي یو کانال جوړاو ګټخستین ته وسپرسو یت کانال چې د میوند چنيسه خه د دوا شر 15 کیلومتر په وجدوالي غځو وسوې دي د کندهار اقتصادي ریاست په هڅو یو ان ډی پی موسسه د 1180000 امریکای ډالر په لګښت چاري بشپړیسوي بل خو سیم دا سیمه اوسیدونکو د اسلامی امارت له مسؤلینو مننه وکړه چې د لیر پروتوس سیمه ولسون ته پاملرنه کړي او د بیا رغونې پروژه ورته عملی کوي محمود پيزي بشپړ معلومات راکوي د یاد کانال د پرانيستي پر محل د کرنې او بولګولو ملداري وزارت تخنیکی موین شاغلي سيد راظم هيله وشوده چې دغه کانال به د ميوانو لسوالي د مزکو په حاصلاتو کې د پام وړ ځاتوالي راولي وی ویل چې پسبن بولداک تخته پول او شولکوټو لسوالي کې د اسلامي مراته او د همکار موسساتو په مرسته د کانالونو د جوړېدو ترڅنګ د چکډي مونودو د جوړېدو څاري روانې دي چې ورسره د مزکی د بوست حل وړسي دا د 200 کیلومتر دا چې په دې باندې یو لাক شپک زره امریکایي ډالر مصرف شوی دی د همکار موسسه په پوترو باندې ټول افغانستان کې مون یو سل او شل ملیون ډالر په پروژې باندې او چې هم په جریان کې دی اوازنه مسده کارته یعنی اخیریه رسیدلې په ورته مهال د کندهار د اقتصاد رئیس شاغلی مول عبدالسلام بریالی په خپل خبرو کې ویل چې اسلامي مره دولتونو د اړتیاوې پر کولو لپاره بیلابیل پروژې پلي کوي دي نو موري ولسونې یوالي ته وحڅول او ویل چې خلک دې د بیړغونی په پروژو کې خپل مسؤلیتونه ادا کړي دا کانال او با پر د سیم بنلګی چې د ام پر اقتصاد باندې ډیر مثبت اغیز ولري او د خلک زراعت په مکانیزم سیاغو بچ پخا اب نو روبه مزکی به جذبه ولې دا به مستقیما در باغوه او تر هغه خلکو پر رسید چاټیا ورته لري بلخو د یادي <applause> سیمه اوسیدونکو اغا جان د اسلامي مرتل مسئولینو مننه وکړه چې د لیری پروټوسیمول سونه ته پاملرنه کړي او د بیا رغونی پروژه ورته ملکه وی وسته مشته چې دا کانال په لسو دی یا کار شروع سو دی وڅل تخستن ته وڅارل سو تقریبا 3 ساهمرته زیاته په راس راغلي دي نوټی راځه ګټه مستکره ده او داس موږ ولې ډیر خوشاله دي د موسولینو په وینا یاد کانال چې 2.5 کیلومتر پوجوالې د یو سولوش فار زرمریکایي جالو رو په لګښت جاری بش بشپړسیږي 2215 ک به خړو بکړي د یادونی وارد چې د یاد کانال د جوړې دوپر محل د سیمش پته تن اوسېدون کوته د درو میاشتو لپاره د کار زمينه هم برابر سه